دې دنیا زیاتر ټیکنالوژي باندې انحصار دی. ټیکنالوژي طرف ته ډېر په تیزۍ سره روانه هم ده. په یو سافټویر اپډیټ سره دا هر څه ودرېدی هم شي. یو څو ورځو خبره ده چې د کراوډ سټرایک د سایبر سکیورټي یو کمپني ده، د دې یو فایل کنسنسر د هغې د غلط اپډیټ د وجې نه په دې دنیا کې یو ډېر غټ آی ټي اوټیج راغلی و. ټولې دنیا کې چې کوم دی نو زیاتره سروسز هغه د متاثره کړي. ایرلاینز نه والا، هسپتالونه، بینکونه او ریلوے سټیشن او زیاتره شعبې چې کوم وي نو هغه د متاثره کړي وي. وینډو اپریټنګ سیسټم کوم سیسټم کې هم دا استعمالېدو، دې کې دا مسله راتله. داسې مسله وه چې په سکرین باندې به دا تاسو کتلی شئ په دې ویډیو کې داسې سکرین به پرې راتلو. که په دې ریسټارټ باندې به هم کلیک کوو نو دا به واپس دې سکرین ته راتلو او دغه شان یو لوپ به چلېدو. څومره هم کمپیوټر وي پای کې دا وینډو اپریټنګ سیسټم انسټال او دغه سافټویر پکې انسټال د کراوډ سټرایک په 15,000 نه سوا فلټس هغه په دغه وخت کې متاثره شوي وو. کراوډ سټرایک دا یو سایبر سکیورټي کمپني ده او د دې یو سافټویر او فایل کنسنسر هغې ته ویلی شي. دا غټ غټې کمپنیانې او چې څومره هم کاروباري بزنس کمپنیانې دي د ان پوینټ چې کوم سکیورټي ده هغې دپاره به دا استعمالوو. د دې واقع نه یو کمزوري ښکاره شوه. هغه کمزوري دا ده چې څومره هم سافټویر هغه په یو اپریټنګ سیسټم باندې مثلا د وینډوز اپریټنګ سیسټم باندې انحصار دا نه دی پکار. لینکس استعمالول هم پکار دي او چې کوم میک اپریټنګ سیسټم دي دا هم استعمالول پکار دي. په یو اپریټنګ سیسټم باندې انحصار کول دا یو کمزوري ده.